نو دا خبره خو د انسان په اختیار کې ده چې انسان د الله سره محبت وکړي. کو د زړه محبت په زړه کې نه راځي نو کم سے کم په اعمال سره په افعال او اقوال سره د الله سره محبت وکړي. یعنی الله چې په کوم خبرو باندې ظاهري تور خوشحاليږي دا انسان د الله اختیار کړی دی هغه کارونه وکړي. منځو کې ذکر شروع کی، وظیفه شروع کی، د قران تلاوت شروع کی، د الله بڑائی د الله توحید بیانول شروع کی. نو په دې سره د زړه ته محبت د الله راځي. نو زړه ته محبت خو الله راځي دغه د انسان اختیار نشته دی، خو چې کوم اعمال الله چې کوم دی جوړ کړی دي را لګړي دي هغه اعمال به انسان اختیاري. خدا دویمه خبره چې الله د دې سره محبت کوي نو دا د انسان په اختیار کې نه ده. ظاهري د دې خبره نه دا معلومیږي چې دا خبره د انسان په اختیار کې نه ده چې الله د سره محبت کوي. خو الله جل شانه د قران مجید کې بل ځای یو قانون یې دی چې قل ان کنتم تحبون الله، کو چې تاسو د الله سره چې کوم تاسو قل ان کنتم تحبون الله، کو چې تاسو د الله سره محبت کول غواړئ نبی علیہ السلام فتبعونی زما تابعداري وکړه. نو څوک چې د الله د پیغمبر تابعداري کوي الله د سره خامخا محبت کوي. نو د دې قوم دو صفاتونه ذکر شو، یو دا چې الله به سره محبت کوي، دویم دا چې دا قوم هم الله سره محبت کوي. محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الكفار رحماء بینهم. د صحابه صفت الله ذکر کړل، محمد رسول الله والذین معه نبی علیہ السلام او د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه اشداء علی الكفار، د کفارو د پاره سختی او اشداء علی الكفار ورحماء بینهم او په خپل مینس کې چې کوم دی نرم دي. نبی علیہ السلام حدیث مبارک کې راځي چې کوم مسلمان د په یو حق باندې جګړه ده او د پته نشي دا حق د مسلمان د خپته چې دا حق زما دی او د خپل حق د مسلمان د الله د رضا لپاره پری دی، نو نبی علیہ السلام فرمایي د دې کس لپاره د جنت په مینس کې د محل ذمہ داری. خو کافرانو سره به داسې معامله نه کیږي د جهاد په دوران کې، هغه بیا قتلول غواړي سره به جهاد کول غواړي. نو دا صفت ذکر کو چې د دې قوم یو صفت دادي چې الله به دې سره محبت کوي او دی به الله سره محبت کوي. دویم صفت دا چې مسلمانانو به مهربان وي، کو مسلمان وته چې تیز خبره وکي هغه برداشت کوي او په کافرانو به سخت وي. او بل صفت دا دی یجاهدون فی سبیل الله، دی به الله په لار کې jihad کوي. او څلورم صفت دا دی ولا يخافون لومة لائم، دی به نه یریږي د دې خبرې نه د یو ملامتګر د ملامتیا نه به نه یریږي څنګه چې منافقان یریدل د دې نه به نه یریږي. ذلک فضل الله یؤتیه من یشاء، دا فضل د الله دی ورکی من هغه چاته یشاء چې وغواړي. دا فضل دا د الله دی چې چاته چې کوم دی الله ورکول غواړي بس الله پاک جل شانه ورکی. د دې آیات دا کم صفاتونه چې دغه ډلې بیان شو نو دا ډله به الله پاک جل شانه د دین د سربلندۍ لپاره بدی جنگي خود چا ملامتګر د ملامتیا پروا به نه کوي.